جوهر یو وزیرو نو هغوی د خپل مذهب دپاره جامع ازهر جوړ کړه. دا د مصر لویه یونیورسټي چې اوس ته نو د صلاح الدین ایوبي رحمت الله علیه زمانه وه او د دوی حکومت په مصر کې او صلاح الدین ایوبي د ټول عالم اسلام خلیفه او دا لږ لږ ریاستونه د نورو قومونو نو د هغه د جهان ټول انګریزانو سره مقابله شوې ده. دا صلیبي جنګونه چې یادېږي نو هغه به جنګ کو د انګریزانو سره دی هغه خانیانو به ورته شرارت کو دی به ورته ټګۍ کولې او هغه ته به رکاوټونه اچول د به ورته خبر ورولېږه چې ګوره تاسو خو ځان ته مسلمانان وایه ما پرېږدی د انګریز سره زما جنګ دی صلیبیین سره زه ته بیت المقدس ځاتول غواړم. ای په بیت المقدس قبضه و د عیسایانو نو دی فاطمیینو هغه خانیانو دی به صلاح الدین ایوبي ته مختلفو طریقو سره رکاوټونه اچول او جهاد کې به ورسره زړه کې هغه به ودرېږه زه عیسایانو سره وګورم بیا به ستاسو سر مو نوباسم. هغه صلیبي جنګونو کې خدای صلاح الدین ایوبي نوم به تاسو م اورېدلی هغه کامیاب شو او بیت المقدس یې آزاد کړ خو دومره انصاف و پکې چې څوک بندیوانو دغو دا به نه وژنی بس چې څه شوي دی هغه شوي دی خو یو انګریز به زه په خپله ژبه ترې پرېږدم یو مردار انګریز نه هغه به وي صلاح الدینه ته د بیت المقدس غم کې موږ درنه مدینه الو وی زه دغه ژبه په خپل لاس پرې کوم چې څنګه دشمن د اسلام زموږ د مدینې نوم اخیستی هغه انګریز جرنیل و فوجي هغه نه یې ژبه په خپل لاس پرې کړه او باقي ټول انګریزان یې معاف کړه. وزې نو دا د بوش او دا ځناور چې دي دوی ټولو صلیبي جنګونه اورېدلي دي او تاریخ ګورې هغه دشمني خو د زړه نه نوځي خو زموږ مسلمانان حاکمان دی په تاریخ نه دی لوستی او نه هغه غیرت یې پکې اجتماعي ذهني نو هغه فاطمیین چې وو هغه حکومت یې تس نس کوله صلاح الدین ایوبي نو فاطمیینو قاهره جوړه کړه ځکه د هغې اخري بادشاه و د هغې نوم قاهر بالله او یو ټګي کړې ده زه مصر ته تللی حضرت حسین رضی الله عنه دا خو شیعګان ټول د هغه ځان عاشقان ګڼي نو د هغه سر هلته ښخ دی نو دلته مصر کې جامع ازهر سره نږدې د هغه قبر جوړ کړی د حضرت حسین او لوی جماعت دی پې هغې ته جامع حسیني وایي زه ورغلی لمونځ مې پکې کړی دی د خپل شهرت دپاره وی دا د شپې مونږه هغه سر په یو غلام راوړی دی او دلته هم دا کارنامه وکړه چې دلته هم ښخ یو یې د حضرت زینب خبر جوړ کړی د قاهره او یو د حضرت حسین دا فرضي قبرونه به شیعګانو کې ډېر وینئ که پاړه چنار ته ځې نو ځای په ځای به دا در عباس دی دا در هلکه عباس صاحب خو دلته نه ده راغلی او دا علي صاحب دی او دا خیبر هغه خیبر دی او ګټه که چېرته ولاړی دی اوچته ویشتې دپاره دا فرضي خبرې نو هغه خانیانو هلته کې د حضرت حسین د سر په نوم قبر جوړ کړی او قبر دا خلک هلکه هغه خو هلته ښخ دی زه دواړو ځایونو ته ورغلی دا ټول دروغ دی مصر کې چې څه دی د هغه سر هلته دمشق کې ښخ دی او هغه جومات کې ښخ دی چې صلاح الدین ایوبي په پیزار کې ښخ دی غیرتي بادشاه دا عرب چې بیا واغېشتل انګریزانو نو د فرانس یو کمانډر و د فوج هغه ورغی او د صلاح الدین ایوبي په قبر یې ټوپونه وار سره د بوټانو نه ویه صلاح الدین مونږ بیا رالو خو خدای دې بل صلاح الدین پیدا کړي قسم دې د هغه په قبر یې ټوپونه والي
نو صلاح الدین ایوبی وی دا اظهار ختمو دا غدارانو جوړ کړی دی چې مونږ ته تکلیف رسو د عیسایانو همدردي کوله خو علما ورته وی نه جماعت سره روانه د هغې مذهب ختم حکومت ختم د اهل سنتو مذهب به پکې نو په خپل هغه شافعي مذهب یو نو د شوافیو مذهب په جامع سر کې شروع شو کني جوړ کړي جوهر هغه خاني کړي بنیاد د جامع سره وی دا خانیان هغه وخت نه دا کوشش کوي چې په څه طریقه موږ یا په حکومت قابض شو په ټول پاکستان یا په اهم ځایونو باندې قابض شو یا کني چې ګلګت او هنزه دا خو زمونږ یو مستقل ریاست خدا خلق نه پیږي او هغوی کوشش کوي همیشه اقلیت کې احساس زیات نو دا قاهره چې اوس موجوده ښار دی دا د رامسیس د روانېدو نه پس هغه ختم کړ او دا قاهره یې جوړه کړه